یو نسری ټوټه ده ارسا خر منتظر جان نسری ټوټه ده سیده چې دا احساس ده کنه جی د دې نوم د چې زما اهم ټول یادېږي هم ټول یادېږي او دا منصور مسافری کړي دا کم ملګری چې مسافر دي دا غیو او د کورنۍ او د ملګرو ترمنځ چې کومه مکالمه غونډي کنه او د جواب نشي ویلې نظمونه او دا خو په مونږ ډیر لیکلي دي نو دا یو مکالمه ده دی وی ارشاد چې زما د کور خلکو اے زما سره مين لرونکو خلکو آیا تاسو ته دا احساس شته چې زما ټول یادېږي اے زما د کور خلکو اے زما سره مين لرونکو خلکو آیا تاسو ته دا احساس شته چې زما ټول یادېږي کلو نو وشو زلکه د یو نافرمانه بچی ستاسو نه لري وسم کلو نو وشو زکه هر شپه نوی نو په هر ونه کې خود شپې جاړم زما د خپل کلی کور یو یو کس او یو یو خبره یاد ده زه د دې نړۍ تر ټولو زیات حساس انسان یم ورسره زه د دې نړۍ تر ټولو کلک او مضبوط انسان هم یم کلک ځان ته زه کوم چې زه د شپې په تنهایی کې جاړم ما ستاسو د خوشحالۍ لپاره خپل ځواني د تورو شپو ګړنګونو ته بخلې ده منم ما بخښه جامې اغوستي وي منم زب په بلها وطنونو ګرځېدلی یم منم ما به اتر په ځان وهلي وي خو قسم په خدای چې وږي شپې اوس هم کله کله تېروم تاسو خو په خېټه ماړی یئ که نه تاسو خو په خېټه ماړی یئ که نه ما سره خلکو تعلق دوستانی مینې لیونتوبونه هر څه د یو غرض لپاره کړي زه د هر چا په کار راغلی یم ما د الله د شکر نه مخ نه دی اړولی ما اخترونه په نهره او ستاسو په وجود وجون کې یاد کې تیر کړل ما اخترونه په نهره او ستاسو په وجون کې یاد کې تیر کړل ما د ماشومانو وړوکوالی ونه لیدو ما د پلار د غصې او د مور د ګونج لاسونو لمس محسوس نکو ما همیشه د مور سره په هغه موقع خبرې کړي دي چې یا هغه سخته ناروغه او یا لږه گزاره حال وي ما هر سهر د یو نوي غم نه شروع کړی دی د دنیا په نظر زه د مزو ژوند کوم خو زما د پښتون وجود دننه چې کومه تنهایی ستاسو د بیلتون په شکل کې دا غم اوجني زه ظاهرولی نشم زه ستاسو نه دومره لرې پاتې شوی یم چې اوس تاسو ته زما فریاد هم د ټي وي د یو اداکار اکټنګ ښکاري زه ستاسو نه دومره لرې پاتې شوی یم چې اوس زما فریاد هم تاسو ته د ټي وي د یو اداکار اکټنګ ښکاري دا تل افغان صاحب شعر دی دلته کې چې د بچو په مخ کې ذکر قدرې نه کړم زه چې کومو مشکلاتو ته ولاړ یم خو زه بیا هم د الله شکر ګزار یم چې خیر که زه د هر قسمه حالاتو نه تیریږم خو تاسو ستاسو تکیه مې ځان ګڼلی ما د مور او پلار په شتون کې یتیمه زندگی تیره کړه ما د مور او پلار په شتون کې یتیمه زندگی تیره کړه تاسو سحر غرما ماښام اختر شو قدر پیژنئ لمانځئ ما ته زما د زیږون روز هم فیسبوک یادوي ما ته زما د زیږون روز هم فیسبوک یادوي زه د نړۍ په زغل کې د حقیقي ژوند نه لرې اوسم خو زه بیا هم قسم کوم چې زه انسان یم حساس یم زما هم ټول یادېږي ما ته ټول یاد یئ تاسو خو لا پرېږده ما ته د کلي د کوڅو سره سره د سړک د غاړې چونه شوي سپین بوتکي هم یاد دي کم چې اوس نشته کم چې اوس نشته ما ته د کلي گاوند د ملګرو د سارو نومونه هم یاد دي چې د چا د غوا نه برګۍ نوم و او د چا د میخې نه چرګۍ خدا هر څه په دې مشینی دور کې او دې نوي نسل ته بیخي دروغ کاری خو زه دروغ نه وایم ما ته ټول یاد یئ ما ته ټول یاد دي او زما ټول یادېږي واه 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 دا یو
یو نسری ټوټه و نو ما چې شریکه کم درسه تومره لوی پیغام تومره خپل ډیر نو دا اوس خیالونه دي نو راشي کله کله کنه